السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ. همیشه چې زه خپرونې ته راځم نو غواړم دا چې تاسو سره یو وړه خبره شریکه کړم، خو هغه چې بیا زه خبرې ته راځم نو ستاسو ایمیلز او ستاسو چې کوم د اریانا یوټیوب چینل باندې کوم کمنټ تاسو زموږ ویډیوګانو ته پرېږدئ یا د بنډار د لارې، نو هغه بیا ما دې ته نه پرېږدي چې زه خپلې خبرې وکړم. زه غواړم دا چې تاسو څومره خپله مینه رالیږئ هغه باید خپله خپرونه کې تاسو سره شریک کړم. صحیح ده؟ بیا هم یوسف امین موږ ته په یوټیوب چینل چې کوم د آریانا تلویزیون دی زموږ کوم پروګرام چې هلته اپلوډ کېږي هغه یې کتلې لیکلي چې هر برنامه تلویزیونی را که این دختر خانم گویندگی کند نهایت دلچسپ و دیدنی است. خدا نجات بدهد از دیگر گویندگان بی‌نفس. ایمانه گفتیم بی‌نفس که مثل بود بماین مقابل کمره قرار میگیرند. چی خوب است که از این دختر خانم پیروی نمایند. اوکی، خو دری خو تاسو پوهیږئ چې زما څومره زره ده یوسف امین لیکلی دي په یوټیوب کې موږ ته. او زه به دلته دا وایم چې هر یو کس خپل څنګه چې هره میوه خپل خوند لري، څنګه چې هر ګل خپل رنګ لري، خپل بوی لري، نو زه فکر کوم چې هر نطاق یا هر چې کوم اکټر وي یا سندرغاړی هغه خپل یو خوند لري. نو کیدای شي چې د هغې خوند هغې کې، خو بده دا ده چې موږ سو کاپي کو. صحیح ده؟ که اوریجنلي یعنی اصلي زموږ کوم انداز دی د خبرو هغسې کوي خو صحیح ده، خو که موږ سو کاپي کوو دا صحیح نه ده. یو شی چې ما خپله نوټ کړی دلته کې موږ شخصیت وخوړو. زه ډېر نه خندم، زه غواړم چې باید شخصیت ښکاره شم. نه زه دا نه کوم شخصیت، زه دا ټوکې ما سره مه کوئ چې شخصیت مې داسې نه شي، دا خندا داسې مه کوئ چې شخصیت مې نه شي. همدې شخصیت ویلو باندې ته ما ته دا وایي چې که موږ هند ته وګورو، که موږ خارج ته وګورو، نو موږ څومره سیلیبریټیز لرو، څومره شخصیتونه لرو، او موږ دلته کې په دې خاطر چې ټول په یو کرښه په یو لیکه روانه سو، نو ځکه موږ ډېر ټول یو رقم لرو، نو ځکه موږ سټارز هم ډېر نه لرو، سیلیبریټیز ډېر نه لرو. د ګوتو په سر یو څو ورزشکاران، یو څو سندرغاړي، او ډېر په مشکل یو څو سیاستدانان داسې چې هغه واقعا موږ غواړو چې د هغې خبرې واورو، هغې مرکې واورو چې خوند ترېنه واخلو او خوښېږي مو چې خبرې واورو. نو یو څو کسان دي، ولې؟ ځکه چې موږ همدغه غم وخوړو، همدغه کمپلیکس یعنی دغه احساس کمتري په موږ کې ده چې والله زه به داسې ځان ونیسم، نو والله زه به ډېر څه چې هغه به یې. صحیح ده؟ نو دا زما خپل نظر دی، او که کوم خلک دې سره هم نظر نی نو خپل کار دی. راځي چې د آشپزخانه خاطر خوش آمدید. نجیبه جان خوش باشین. سلام به تمام بیننده‌های عزیز، همین اکنون من از برنامه میبینن. من امروز بر شما بیننده‌های عزیز یک نوع بولانی کدوی تنبل براتان درست میکنم که کدو به نام کدوی تنبل میگن، کدوی پیرکی میگن. هیچ کس که کدو را خوش نداره، ولی از بسیار یک بولانی مزه‌دار، بسیار یک بولانی فوق العاده خوبش میاد عزیزا. ما اینجا کدو داریم که کدو را اول ما پوست میکنیم، بعد از او از تراشک میکشیم، کت مرچ تازه، کت نمک، کت مرچ سیاه ما تف میتیم که کاملا پخته شه و آماده باشه. دیگه خمیر ما را پیش از پیش، چون روند برنامه ما کم است عزیزان، ما این خمیر کلش را درست کردیم، موار کردیم که تاش گست. دیگه دوغ داریم در پالیش که ماست داشتیم، من ماست پیش از پیش در میکسر دوغ کردم. چتنی داریم، بانجارومیز، گشنیج است، سیر است، مرچ تازه است. دیگه ناله سر صداقت پرودوسر ما زایده جان میگه یک ساعت برنامه دارید، کجا روندش کم است؟ راست میگه. به خاطر از اینه که روند برنامه خو کم درست یگان وقت برش نشان بدیم. بولانی را کل خانم‌ها در خانه کسایی که هستن کل خانم‌ها یاد دارن. یک چیز ساده و مثلا ما خانم‌ها ماسنی بسیار لایق که اونا یاد نداره. رستوران‌ها رو خدا نگیره. نه مثلا خوراک نو روسی که نه باز من برشان یک دم خمیر نمیکشم نشان میتونم نجیبه جان خو. به خاطر از اینکه نه خیر سوالی خوبانین مگم دیگه وقت میتونین که مثلا نشان بدیم وقتی که پیش داریم. خمیر که تاجگز باید سوار کنن خوب نازک. به خاطر از اینکه باز نال اینجا مگی روار میکردم، خود خانم‌ها میفهمند که بولانی در خانه جور میکنن، هیچ وقت یک نفر نمیشه. حتما دو نفر بولانی میباشه، یکی اوار میکنه، یکی پر میکنه، یکی میبره سوخت میکنه. باز اگر کس خودت تنها باشه، باز اگر کسی که خود ما تنها باشه پیش از پیش باید خمیر اوار کنه، او را آرد بزنه. دوستا این رقم سربانی نمیچسبه هیچ وقت. کدورم پیش از پیش چیز کردیم، پیش از پیش تو پخته کردیم. این از تراشک کشیدم، از تراشک بعد از او یک کمک روغن، که مرچ تازه، مرچ سیاه، نمک میره تفت دادم، مرارت که کاملا پخته شد.
شده. روغن ننداختی؟ روغن بسیار کم، اما که در دیگ نچسبه، به خاطر که خود بولانی در روغن سرخ میشه. باز جوش دادی؟ نه، تفت دادیمش در دیگ. تفتی کدو بسیار چیز نرم است، زود پخته میشه. از کچالو هم که زود پز است. اوکی. دیگه سبز مرچ سیاه و نمک انداختیم. دیگه دیگه دوغ من نانای تازه انداختیم عزیزا که بادرنگ. اوکی دیگه نمیخونه که دوغم بخورین دیگه باز او یخ ننداختیم دیش. خوب کردی. برابرن. نه سعی کنیم که چند شده؟ شما سعی کنین که چند شده نمیاستی نمی خب بسته که میفهمی اینمی تا فکرم بود دمی کپروم که نمیره باید بسته کنیم. د کدو پیرکی لازمه مواد: کدو 1 کیلو 10 افغانی، اوړه 4 زواله 40 افغانی، رومی بانجان نیمه کیلو 15 افغانی، گشنیز 1 دسته 10 افغانی، مستی نیمه کیلو 25 افغانی، نانا 1 دسته 10 افغانی، بادرنگ 2 دانه 15 افغانی، اوگه 1 غوزه 10 افغانی، مرچ او مساله د ضرورت وړ. واه په دې دومره وخت کې لمنګ یو لستونه وتړل او 125 روپۍ کې تاسو وکتل چې تاسو د کدو بولانی پخول شي. کدو څنګه چې هغه ویلې یلدا جان چې ډیر خلک ډیر زیات په مینه باندې نه خوري، صحیح ده. او زه هم دلته ولاړم چې ترڅو دا د تکمنی بنده کړي زم دي نه زما، صحیح ده. نو تاسو ګورئ چې نن سبا هوا هم یخه ده او سړی وږی کېږي دي کې ډیر کنه، نو کولی شي چې د مازدیګر خواته ماښام خواته که غواړئ چې لږ د چی سره څه وخورئ نو دا د کدو بولانی ورسره جوړ کړئ. او دا گشنیز باز چطور میکنید؟ گشنیز چه چتنی است بونجورمی. ایره به برما بگو چطور کنیم؟ ایره مثلا مکسر است، بونجورمی رو توتا میکنیم، کت گشنیز مرچم توتا میکنیم، سیر در مکسر مندازیم، یگانه قهوه مندازیم به خاطر که اگه آب نباشه مکسر چرخ نمیخوره. بعد از در مکسر ایره چرخ میتیم، یک چتنی بسیار عالی که بولانی همیشه باید از چتنی باشه، یعنی بدون چتنی خورده نمیشه. یالا جان یک سوال، یگان وقت ما که در خانه بولانی رو پخته میکنیم اینم نانش بسیار دبل میشه، چرا؟ او از چیزایی است که به حساب میده صحیح آشگاز نمیزنن، زغاله خود خورد بگیرن، اینا خوب صحیح اوار کنن، نازک کنن. دیگه برای گندنه تا که میتونن خمیر نازک کنن، به خاطر که گندنه خودش چی است یعنی کلان نمیشه. باز برای کچالو برای کدو باز خود خمیر که وقتی کدو کچالو رو بنی رقم غاز پیدا میکنه، هر چی که رو فشار بدید دیگه کلان نازک میشه. تا که میتونین خمیر خوب نازک کنین بولانه تان خوبش هم میای، نازک هم میای، دبل نمیای. اگه خمیرش دبل باشه باز خراب می. ها لیدونکو زمونږ مېلمانه هم لمنګ سره سټوډیو کې ده، خو تاسو هم کولی چې د فیسبوک یا د بنډار د انستګرام د لارې موږ سره خپلې پوښتنې شریک کړئ. دا وخت دمه واخلئ بیا بیرته راسانه کیږو. شراغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره او له ما سره ډیره محترمه ملالۍ شینوارۍ ناستې ده او تاسو یې پیژنئ، تاسو هغې سره پیژنګلو لرئ. خو زه غواړم چې یو ویډیوي کلیپ زما همکارانو جوړ کړی ده، دا وګورو او بیا بیرته راسانه شو. دا هم درته وایم چې تاسو کولی شئ د بنډار د ایمیل د ادرس چې کوم تاسو ته ښکارېږي د هغې د لارې خپل پوښتنې خپل نظر له موږ سره شریک کړي. او دا هم کولی شئ چې د بنډار فیسبوک پاڼه او د بنډار انسټاګرام چې کوم دی د هغې د لارې موږ سره خپلې پوښتنې شریکې کړي. نو راځئ چې د ویډیو کلیپ ګورو بیا بیرته راسانه کیږو. ملالۍ شینوارې د زرګل خان لور د میرانشاه لمسۍ په 1354 د هود په 20مه نیټه د هرات ولایت د شیندن عسکري کورونو په سیمه کې د جیت اتندر الوتکو د پیلوټ په کور کې وزېږېدله. پلارنی ټاټوبی ننګرهار د اچین ولسوالۍ ده. ملالۍ ښوونځی په کابل کې پیل کړ. لا ماشومه وه چې پلار یې د زړه د ناروغۍ له کبله ومړ. نوموړی د مور تر سیوري لاندې ښوونځی بشپړ کړ، خو له بده مرغه د لوړو زده کړو له بشپړولو وړاندې مور هم له لاسه ورکړه. د مور له مرګه وروسته هغې کله هم د خپل جیب خرڅ او ژوندانه د اړتیاو لپاره له چا پیسې ونه غوښتلې. بېلابېل مهارتونه یې زده کړل، کله یې خیاطي وکړه او کله یې هم د خلکو پر جامو ماشیني ګلونه ګنډل. ملالۍ شینوارې یو له هغه افغانانو څخه ده چې د جګړې په بېلابېلو پړاوو کې دننه په افغانستان او په تېره په کابل کې پاتې شوه. د لنډې مودې لپاره یې په شینوارو کې کلیوالي ژوند
هم تجربه کړی. له ناخوالو سره سره ملالۍ خپلې لوړې زده کړې د کابل پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو په پوهنځي کې بشپړې کړې. هغه د کورنۍ جګړې پر مهال د خپلو زده کړو د پرمخ بیولو د لګښت لپاره اړ شوه چې په یو ښوونځي کې د ښوونکي دنده ترسره کړي، چې دا د نوموړې د رسمي کار لومړۍ تجربه وه. ملالۍ د طالبانو د واکمنۍ پر مهال قراره نه وه ناسته. د تجوید د زده کړې تر خوا یې د ERE په مؤسسه کې د روغتیا پالې دنده ترسره کړه. بیا وروسته یې په کابل کې د سیف د چلډرن نړیوال سازمان د رضاکارې یا بېمعاشې کارکوونکي په توګه کار وکړ. کله چې په افغانستان کې موقته اداره جوړه شوه، ملالۍ شینوارې بیرته پوهنتون ته ستنه شوه او خپلې نیمګړې لوړې زده کړې بشپړې کړې. د زده کړو سره جوختې د BBC په نړیوالې راډیو کې د خبریالې په توګه دنده پیل کړه. شینوارې په پیل کې د ټولنیزو مسایلو څېړونکې خبریاله وه، چې بیا وروسته یې د سیاسي مسایلو په اړه راپورونه هم چمتو کړل. له هماغه پیله ملالۍ شینوارې ته د افغان ښځو د ژوندانه د انځورولو په موخه د میرمن د خپرونې پرودیسري ورلغاړه شوه. خو د 3 کلنې تجربې وروسته د ښځو یو ځانګړی پروګرام ښځه او نننۍ نړۍ بشپړ چلول پر غاړه شو. شینوارې په همدې موده کې په افغان ټولنه کې د شهرت څښتنه شوه، چې وروسته بیا د یو شمېر افغان شخصیتونو له لوري دې ته وهڅول شوه چې د ولس استازیتوب ته ځان کاندید کړي. هغې په کابل کې ځان نومان کړل او د ښځو منځ کې تر ټولو لوړه رایه وګټله. نوموړې د ولسي جرګې د عدلي او قضایي، اداري اصلاحاتو او اداري فساد پر ضد د مبارزې د کمیسیون غړې شوه. ملالۍ له وکالت نه وروسته د اقتصاد په وزارت کې د حقوقي مشاورې او ورسره د مدني فعالې په توګه فعالیت کاوه. په 2014 میلادي کال کې په نیویارک کې د ډیپلوماتې په توګه وګمارل شوه. ملالۍ شینوارې په 1494 د اسد په 28مه نیټه په ټولنیزو چارو کې د ولسمشر محمد اشرف غني د سترې سلاکارې او د سولې د عالی شورا د غړې په توګه وګمارل شوه. نامخدا ملالۍ جان ستړې مشه. ژوندی اوسئ. مننه. زما سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته او ستاسو د دې ښکلي تلویزیون د لارې نه د آریانا تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته وړاندې شي. ډیره مننه چې راغلی. زما او ستاسو دا مرکه به 2 هفتې مخکې کېدله، خو بیا هم چې لارې بندې وې، حالات هم داسې او حالات هم وو. نو نن ما سره فکر وو، خو زه شکر دی چې تاسو مې چې څنګه سټوډیو کې ولیدې نو زړه مې جګ. زه خو به دې په بد فال نه وم نیولې. نه خو ما ویلي چې په هېواد کې نامخدا اوس هم چې دا ویډیو کلیپ کته نو ډېر لوی سفر هم کړی ده دې ته چې تاسو راغلي یاستئ. ملالۍ نوم همیشه په ما ډېر ښه لګېږي، ځکه چې دا زموږ په افغانستان کې خپل یو هیسټري لري. صحیح ده. نو که دا راته چې دا نوم در باندې، ځکه زما خپل نوم نی، خو زه همیشه مې مور ته وایم چې نو بل نوم نو چې تاسو په ما نجیبه نوم ایښی ده، نو ما ته ملالۍ نوم ډېر خوند راکوي چې دا راته وایي چې تاسو باندې دا نوم چا ایښی. په ما باندې مولا نوم ایښی او رحمت بیبي. ښه. بیا خویندو راته ملالۍ نوم واخیسته. نو دا راته زما خویندو راکړی، یعنې هغه څوک چې زما ملګري دي او په ما ډېرې زیاتې ګرانې دي. زما ته مې کورنۍ ډېره ګرانه ده او په کورنۍ کې مې بیا خویندې راته ډېرې ګرانې دي. د خویندو خبره دې وکړه که نه، نو زه هم همیشه یعنې زما د ټولو نه ښه ملګرې زما مور، او د هغې نه بیا زما چې داسې خبرې، داسې ګپ شپ، داسې ټوکې چې زه کولی شم، نو هغه بیا د خپلو خویندو سره شریک کوم. یعنې زه کله زما خویندې مانه کشرې دي، خو زه چې کله م هغې سره خبرې کوم دغه ما دا احساس نه کړي چې دا زما، نو زموږ منځ کې ډېر ښه هغه خورولي ده زموږ په منځ کې. خو زه کومه زوینه کې ګورم، نورو خویندو ته چې ګورم، هغسې نه چې دا علت یې څه ده. زه فکر کړم چې دا د کورنیو پورې فرق لري. زما خویندې ماشاءالله بغیر د ما نه 6 نورې دي، یعنې موږ 6 خویندې یو ټول په مجموع کې. خو زموږ په منځ کې ډېره زیات مینه ده او په یو بل ډېر پیرزوینه لرو د پښتنو په حساب باندې. علت یې دا ده چې موږ د سختو ورځو ملګري یو. هغه ورځ کې چې زموږ مور زموږ سره نه وه، هغه ورځ کې چې زموږ پلار موږ سره ملګری نه و، خو هغوی یوازې موږ ته خپل نصیحتونه پرېښي وو، هېڅ شی نور نه و پرېښی. موږ د سختو ورځو ملګري یو. خپله په څوم نمبر یې خویندو کې؟ زه 5م نمبر یم. یوه خور رانه کشر ده، نور ټول رانه مشرانې دي. نور ټول رانه مشر دي. صحیح ده. نو موږ همیشه دا وایو چې ماشومان یا چې سترېږي یا او خاص کر لوڼه، نو موږ وایو چې مور چې د مور ورته ښودنه کوي، یا پلار خامخا خبر چې مور پلار ډېر مهم رول لري د انسان په ژوند کې. نو تاسو نامخته د دومره سفر کله ځان درته یوازې نه دی احساس شوی؟
کله دې نه دي ویلي چې کاشکې مور وای؟ ډېر وخت ځکه زه اوس هم وایم چې کاشکې مور وای چې زه په څنګ کې ما هغه آرامش ترلاسه کړی وای او بیا خو هر چا ته خپله مور ډېره خوږی زه فکر کوم هر چا دپاره خپله مور پرښته او زما دپاره هم زما مور بهترینه وه او پلار مې هم څو کلنه وې چې هغې زه فکر کوم چې زه 10 کلنه وم او چې پلار مې د لاسه ورکه او بیا یو څو کاله وروسته مې مور هم د لاسه ورکه یعنې هغه وخت کې چې یوه لور د مور تکې ته ډېر زیات ضرورت لري ما خپله مور د لاسه ورکړه او بیا زموږ مور یعنې داسې وه چې کله چې موږ پلار د لاسه ورکړه دا زموږ مور پلار هم وه یعنې کله چې زما یادېږي چې کله زما پلار وفات شو نو زما ورور د دې خواته ورغی دې ته ویل چې مورې مه ژاړه دې ورته ویل چې که زویه ته نه ژاړې نو بیا زه که تاسو نه ژاړئ نو بیا زه هم نه ژاړم نو هماغه ورځ ما مور ژړا بس کړه زموږ د خاطره او بیا یې کله هم ونه ژړله موږ ته داسې روحیه راکول چې زه ستاسو مور پلار یم او ستاسو خوشحالي زما خوشحالي ده هغه مور چې کله موږ د لاسه ورکوله نو یعنې موږ د مرګ نه وړاندې نه خبر وو او هغه انسان چې وي د ګل نه نازک دی او د تیږې نه سخت نو ما دا د تیږې نه سخت حالات هلته ولید او بل زه ډېره مادې غاړې وم د پلار ډېره لور نه وم لکه د مور ډېره لور وم مثلا زه باید همیش د مور په خوا کې ویده وی او د ژوند تر هغه آخري شپې پورې زه د مور په خوا کې ویده وم نو زما دپاره مور زما چې وه زما تکیهګاه وه زه نن هم فکر کړم چې زه د مور کمی لرم خو زه چون خویندې لرم بیرته هغه د مور عاطفه او مینه د هغوی نه ترلاسه کوم زما مشرانه خویندې زما میندې دي او زما ته هغه مینه راکوي ما تاسو ته ویل چې ما باندې خویندې نوم ایښی دی نو بس زه د خویندو سره هماغه مشرانو خویند ما ته ډېرې زیاتې محترمې دي خصوصا زما مشره خور زما دپاره یعنې فکر وکړه چې تاسو خبر کړه چې ستاسو مور خبره وه چې ما سره وخت کم دی ستاسو مور خبره وه که صرف تاسو خبر وستې زما مور ډېره قوي ښځه وه هغه پوهېده ما د خپل اولادونو ته یې وانمود کول چې زه نه پوهېږم چې زه خبره یم ولې بیا یو ورځ ما زه پوه شوم چې دې ډاکټرانو سره چې خبرې کړي نو دا خبره وه چې دا سرطان ده او دا ولې موږ ته داسې وښوده چې دا نه ده خبره یقینا چې هغه مور پلار باید سمبول اوسېږي باید موږ پې خبره وکړو څنګه وکولی چې دا وخت نور مور پلار ګوري هغه خپل اولادونه او خاص کر لوڼه داسې تربیه کړي که هغوی د خدای نه کوي چې د هغوی سوري نه وي هغې خپل ژوند څومره په ښه توګه مخې ته ویسي دمه اخلو دمې نه وروسته راستنه کېږو دمه ور بیا شو راغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او زموږ خبرې چې دي هغه د ملالۍ جانې سره روانې دي نو ما بریک ته چې دمې ته چې تلو ما دوی سره خبرې کولې نو ما دا ویلې چې دا راته وایستئ چې خپله هم تاسو ویلې چې زه په خپله کوشش مې دی چې زما ستاسو نه چې کومه کشره خور ده یا تاسو دا وایي چې کشران دي هغه ستاسو نه باید ډاډ واخلي یعنې هغه ډاډ وي تاسو ځان نشو کوئ چې تاسو کمزوري یاستئ خو کله کله په خپله انسان هم غواړي چې باید زم چاته تکیه شم دا ژوند کې داسې دی ته فکر کړې چې یو څوک باید تا ته ناز درکه یو څوک باید ستا خبره واوري او تا درک که همیش ته باید نه اوسې چې د نور درک کړي خو زه فکر کړم چې لوی خلک هغه دي چې نور ډېر درک کاندي او نورو ته ډېر د تکیې سبب وګرځېږي اما خپل انسانانو کې هم یعنی سره د ټول لوی چې موجوده وي بیا هم یو کوچنیوالی یو ماشومتوب شته دی چې از هغه بیا زه بیا د خپل ځان دپاره هم ځینې لکه دوستانو سره کینم یو پیاله چای څکم
د زړه بړاس یو رقم وباسم هغه ډېر د زړه بړاس ډېر ضروري ده دا شی شته. مثلا یو شي باندې غوسه یم، ځینې خبرې کورنۍ ته نشم کړی ځکه زما کورنۍ په ما خفه کېږي، زه د باندې غم کور ته نه وړم، خو بیا زه خپل پام غلطوم، یو شی ځان ته پیدا کوم ډېره ضروري ده. پام غلط کړم. د نن زه اوس هغه ورځ زما خپرونې ته یو نجلۍ راغلې وله چې هغې دا غوښتنه کوله چې زه درس ویل غواړم، زما ورونه ما درس ویلو ته نه پرېږدي او پلار مې کمزوری ده، په زی باندې پروت ده، مور مې نشي کولی، هغې غواړي چې خو زما د ورونو مخ ته نشي درېدی. نو هغه راغلې دلته تره کره کابل کې اوسېږي، نو د هغه دا غوښتنه نه ما وایي چې موږ په 21مه صدۍ کې یو، موږ څومره غټې غټې خبرې کوو چې دا ده او چې دا ده، او راشه نن په 21مه ډېر کې زموږ نجونه د تعلیم دپاره سوال کوي، د تعلیم دپاره ژاړي او هغه کوي. نو دا اوس چې دومره سخته ده ملالۍ جانې، هغه وخت کې چې تاسو خپل پلار جان هم د لاسه ورکړه، مور جان هم د لاسه ورکړه، نو څنګه په دې ټولنه کې وکولی شو چې راوځي، درس هم ووایې، کار هم وکړې او هغه هم بیا جرنالیزم؟ زما د خدای پلار وبخي اصلا ټوله لار هغه هواره کړې وه، اوله دروازه هغه پرانیسته، زما مشرانې خویندې په مکتب کې شاملې کړي، سره د دې چې نیکه مې نه غوښته، نیکه مې د دې طرفداره نه و، او د پلار مې نه غوښته چې زما خویندې تعلیم یافته شي. زموږ په سیمه کې کوم لومړی مکتب چې پرانیستل شوی و هغې وسې زه سره چې دا ګواکې خلک دغه ته بیایي، کفر ته راکاږي، خو زما پلار خپلې لورانې په هرات کې په مکتب کې واچولې، په شینډن ولسوالۍ کې هلته زما پلار پیلوټ و، نو هلته زما لومړنۍ خویندې چې مې هلته مکتب هلته شروع کړی و، نو دروازه هغه پرانیستې وه. زما دپاره په دې ځای کې کوم ستونزه نه وه چې زه ښوونځي ته څنګه لاړه شم. چې دا پوښتنه په دې خاطر وکړله چې مونږ کاکا او ماما او خپل او پردی دا بیا ډېر لرو چې په ژوند کې دا کیسه وه، خو زما پلار دا مبارزه کړې وه او هغه وښودلي و چې او زما اولادونه زما دي، زه وایم چې په کور کې یو نفر باید کریډټ واخلي او د دې لاره قهرماني زه خپل پلار ته ورکوم چې دا دروازه ماته پلار پرانیستې وه، خدای دې وبخي. خو کله چې زه زما مور ما د لاسه ورکول، نو ما نور خویندې چې وي پوهنتون کې وي او زه هم ما غوښته چې درس شروع کړم، نو زما مور همدومره یو ورځ ماته ویل چې زما اندېښنه ستا په اړوند ده چې ته به درس څنګه کړې، ادامه ورکړې. نو زما دا خبره زما د مور په غوږ کې وه. کله چې جنګونه به هم زه به درس ته تلمه، کله چې کابل کې جګړې وي نو چې دا پوهنتون به څنګه شروع شو، ما به خپل درس شروع کړه پکې، او علت یې دا ولته یعنې د سر په بیه موږ درس ویل، د سر په بیه. نو کله کله څوک راته وایي تا به څه په درس ویلی که نه په جګړه کې، موږ ویل یو څوک چې د سر په بیه او چېرته ځي هغه ټوکې نه که ځان سره، هغه درس وایي. نو ما هغه وخت کې بیا د مور هغه خبره مې وه چې زه به درس ته تلم. بیا زما اقتصادي حالت ډېر خرابه شو زموږ د کورنۍ، او موږ هیڅ شی نه لرل چې موږ په هغې باندې ژوند وکړو، یوازې یو څه دوکانونه وو چې هغې کرایه به راتله، موږ به په هغې خپل نو زما د درس دپاره څه نه و. بیا نو ما یو آپشن ځان ته پیدا کړه، زه لاړم خپله مې درس ورکاوه، وروسته د غرمې نه به مې درس ورکاوه، مخکې د غرمې نه به تلم پوهنتون ته، بیا په هغې پیسو باندې زه تلمه، نیمې پیسې به مې کور کې ورکولې، نیمې پیسې باندې خپل درس باندې مصرفولې. البته نه مې څه داسې د جیلیتوب هغه خصوصا هغه سن کې چې ته فکر وکړي چې جیلی نوې پیغله شوي که نه، هغه یو څه هوسونه لري، یو څه خیالونه لري، یو ښکلی بوټی پکار، یو څه دسکوله یا یو څه ښایسته کالي، هغه شیان نه و، هغه هېڅ خیال زما په ذهن کې نه و. یوازې یو شی زما هدف و چې په هر رقم کېږي باید درس ویم، او دا منګه وکړه. خیاطي دې وکړه بیا؟ هغه بیا هغه وخت چې کله چې زه یو څه کور باندې کېناستم چې دا درس په وخت کې به وقفه راغله، بیا به ما یو کورس مورس ونیو د خیاطۍ، بیا مې هغه وخت خیاطي زده کړه، چون زما مور ډېره ښه خیاطه وه. بیا مې ولیده چې زما په وجود کې هغه یو څه ارثي شته چې زه باید خیاطي وکړم. بیا یو دومره خیاطي مې کړه چې خپل د کور مې ګنډل، د باندې نه مې بیا طالبانو وخت کې مې دا هنر مې چې زده کړ، بیا مې طالبانو وخت کې خو بلکل دروازې بندې شوې. بیا نو اول ورځو کې یو هفته دوه هفتې موږ نه پوهېدو څه وکړو که نه، ځکه بیا دروازې بندې شوې. بیا زما یوه ملګرې وه، هغه راغله ما ته ویل چې دغه رقم په بازار کې یو رقم مخصوصه جامې دي او هغه باید نه پوهېږو چې چېرته ځي، خو موږ باید هغه وګنډو. او هغه بیا هغه ما راوړې او موږ به قیچي کولې، د
او دا به بیا ګنډلې او بیا به هم دا لیږلې په همدې باندې موږ یو څه یو جوړ کالي په څو باندې تاسو ګنډل؟ زما اوس هیر دي ځکه هلته دا پیسې ډېرې زیاتې وي که نه خو هغه وخت کې هغه ډېرې بوجۍ پیسې چوپې وي مونته دومره یادېږي چې هر دفعه چې به مازدیګر موږ ته پیسې راوړي موږ به مازدیګر دا جامې لیږلې نو دومره پیسې به راوړه هغه به المارۍ کې نو یو ورځ کې به څو جوړه یو جوړ کالي ما د ورځې چې غټان به واړه شپږ کمیسه به مې ګنډل ول د غټانو به مې 3 کمیسه ګنډل چې دا به دې کې به بیا مرۍ هم کینول کېدې دې کې به هغه مرۍ نه یو خیاطي ته یو ګلدوزي ده نو خپله د کومه خیاطي ما خیاطي کړه او کور کې به چې مې دا خویندې نورې وي دوی ته به مې دا ګنډل ورکول چې تاسو دا مرۍ پکې ټک وښئ او موږ به یو فابریکګۍ جوړه کړه او داسې یو شی په دې رقم هم ژوند کړی زه دا کیسې دې دپاره نه کړم چې څوک په ما زړه ورحموي چې ولا زه وایم چې نه هېڅ د ژوند لاره باید بنده نه کړو په هېڅ وخت کې ناامیده نه او زه ولې دا پوښتنه چې ما ته خو معلومات شته ځکه موږ یاد دی په خیري پایله بوجانه او هغه هر پروګرام زما ګوري دا وخت په لندن کې ناست دی او پایله بو خور ته زما سلام هم ورسیږي زما سپیشل سلام او یو سپیشل سلام د ملالۍ جانې خوانه چې ما ته ډېره ګرانه ده زما ملګرې زما خو خور ده او یره دومره مینهناکه ښځه دومره مهربانه ښځه او مخکې یادونه د کالو نه وشو نو زه پوهېږم خو دا ما په قصد پوښتنې وکړې په دې خاطر چې زموږ ډېر ځوانان اوس غواړي چې د وطن نه ووځي ځکه چې د وطن حالات ښه نه دي موږ وایي د خپل په افغانستان کې که موږ یو موږ هېڅ شی نشو کولی نو نن که ملالۍ جانې دلته راځلې نو دا د کومو مشکلاتو نه تېره شوې ده نن دلته راغلې ده او اوس هم په آرام نه د هغې باندې به م ورسره خبرې کوم نو زه وایم چې لږ موټیویشن تاسو خلکو ته خاص کر ځوانانو ته باید ورکړی شو که نه چې فکر که چې ټولې دروازې ورباندې بندې دي ما طالبانو وخت کې داسې فکر که اول څو ورځو کې ما فکر وکړ چې دا دنیا تیاره شوه او زه نور هیڅ رڼا پکې نه وینم یعنې لمر ماته معنا د لاسه ورکړه ځکه زما څه ټول د ژوند هدف چې و چې زه باید درس ویم تعلیم وکړم یو معاصر شخصیت اوسم په ټولنه کې دا ختم شو ما هر څه د لاسه ورکړه ولې بیا هم ما ویل نه نو اوس د ژوند دپاره لاقل د ژوند دپاره چې زه څه رقم چاته لاس مې اوږد نشي څه وکړم نو بیا ما نورې لارې خپلې کړې او زه فکر کوم چې هیڅ بهانه زه د دې دپاره نه لرم چې څوک وایي چې زه کار نشم کړی تاسو نن سبا ګورئ چې یو څوک بیخي لاسونه نه لري او هغه یو قهرمان جوړیږي ما ویل چې هغه لاسونه نه لري او هغې په پښو باندې ډوډۍ خوړله په پښو باندې هغې لیکل کو درس وایو او دغه مخکې ورځو کې ما دغه ویډیو وکتله د ما اخلو د مې وروسته راستانه کېږو یو وارې بیا راغلاس بنډار له نجیبې سره او ملالۍ جانې ستاسو په اجازه به ولاړ سم د فیسبوک خواته ځکه ډېر دوستانو هم دلته کمنټ پرېښی غواړم چې خپرونه کې شامل کړم عارف علمدار لیکلي نجیبه جانې تا ته سلام او ګرانې خوږې او مېرمنې ملالۍ ته هم سلام واقعا ډېره یوه ښه او دلچسپه موضوع مو ټاکلې ده زما سوال دا دی چې افغانستان کې د مور مقام ته څومره درناوی کیږي هیله ده چې جواب یې راکړئ د مور مقام ته خو درناوی کیږي خو د ښځې مقام ته نه کیږي دا کیسه ده که نه مور خو یې خوښه ده خو ښځه بیا نه ده ښځه نه ده خوښه که نه نو دی چې د مور مقام ته زه فکر کوم چې دا اوس چې کوم نسل راغټېږي نو دوی به لږه ګیله دی کېږي چې لږ ډېر داسې ځوانان شته دی چې هغه احترام چې باید مور ته ولري یا د مور په زړه کې کیدای شي دوی کوم ځای کې کتلي داسې کمی نو ځکه به دا پوښتنه کړي
نه خو زه فکر کوم چې موږ لا اوسه پورې ډېره دغه ټولنه یو چې په دې کې د مور پلار یو ځانګړی مقام شته. مثلا حتی په ډېرو مسایلو کې د مور پلار اختیار شته، خصوصا د پلار ډېر اختیار شته. بیا مور په دویم درجه کې یو څه پوښتل کېږي، یو څه نظر ته احترام کېږي. ولې که د ښځې په توګه وګوري بیا په مجموع کې هماغه مور داسې پړاوونو نه راوتلي چې بیا بالاخره د مقام ته رارسېږي نو هغې ډېر تندکونه په لار کې خوړلي. صحیح صحیح صحیح. نو یقینا عارف علمدار تاسو په خپل ځواب اخیستی. دلته یو سړی ډېر په غوسه دی ماته. امید سعادت لیکلي سلامونه او نیکې هیلې ټولو ته، ملالۍ جانې ته او ټول لیدونکو ته، او خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږي. امید سعادت هم د ننګرهار څخه. دغه زما لسم کمنټ دی چې د لیکم خو تی نه وایې خپرونه کې. ولې نجیبه جانې کمنټ ته هم وخت ورکوه، ټول لیدونکي خوشحالیږي. دغه دا کمنټ ته مې ځای ورکړو. ته د ننګرهار یې ځکه ځای نه ورکوم خپرونه کې. نه خو کله کله داسې کېږي چې نو دا اوس څه کومنټ خو هېڅ شی هم نه و، خو خبرې ته مې غوږ ونیسه. خبرې ته مې غوږ ونیو ویل سم. او نو پوښتنه دې نه راکړی، نظر دې نه راکړی، خو ګوره ما بیا هم چې دی خپرونه کې ځای ورکړه. دغه بي هونست چې دا ډېر خوند راکوي چې تاسې د ښه شخصیتونه چې داسې ښه شخصیتونه ښه شخصیت لرونکي ښځې خپرونې ته دعوت کوئ. مننه. تاسو نه مننه چې موږ درته ښه ښکاره کړي کور ودان. نو دا ده. او بیا حمید ناصري لیکلي زنده باد افغانستان او زنده باد نجیبه جانې. مننه، خیر اوسې. بیا هم چای سلام شام زیبایتان بخیر او خوش سپاری کرده باشین شام. او بیا وایي چې فرشاد سلطانی ته باید یو پیاله ګرم چای وخورې، ته لکه چې یخ والی. د تا چې کوم فرمایش زموږ نه کړی ده، یقینا چې یخ والی. ښه. او بیا هم څوک دی دین فراز زدران لیکلي سلامونه تا ته او ستاسو میلمنې ته ډېر ډېر سلامونه کوم. خپرونه مو هر وخت ګورم، ډېره په زړه پورې خپرونه ده. بنډار له نجیبې سره. خیر اوسې، کور ودان. بیا هم ذبیح الله ندا یو پوښتنه کړې ده چې ښاغلې ملالۍ څومره له کتاب او مطالعې سره علاقه لري؟ کتاب و مطالعه مې ډېره زیاته خوښېږي. لکه زه ما ته مې پلار د 3م صنف نه را زده کړې چې زه باید کتاب ولولم. البته داسې نه و چې هلته وخت کې به ما باندې سخت سخت ناولونه لوستي، مګر همالته یې د ماشومانو کوم کتابونه چې پلار مې موږ ته دا زده کړې چې هغه ولولو. او دا ورو په ورو زه لوی لوی کتابونو ته لاړم او ما ډېر لوی لوی ناولونه به مې ډېر لوسته، ځکه زه په زما په وجود کې یو ډول د لیکوالۍ علاقهمندي زیاته وه. هنر سره مې ډېره مینه وه، شعر او هنر. او خپله شاعره نه یم ولې ښه شعر پیژنم. او بیا مې ډېر داسې وخت شو چې مثلا کله به کتاب نه پیدا کېده نو سر به مې خوږېده چې دا کتاب اوس د کوم ځای نه کړم. ډېر ښایسته خبر مو که دا ته زموږ ځوانان نن سبا په دې بلاګي په دې موبایلونو باندې مخته شوي دي کتابونه. موږ هم اوسه مخته شوي یو که نه. دا څه وکړو چې ده لکه ستاسو والد دې خدای وبخښي څه به یې کول چې تاسو کتاب سره مینه پیدا شي؟ زه غواړم چې دا مور و پلار ګوري چې دوی زه ویم که نه، زه اول صنف کې چې وم، د 2م صنف کې چې وم، زه ډېره تنبله شاګرده وم. بیا مې پلار ولید چې زه زما دغه دی، یعنې کوم کمی لري زما وجود کې چې ما سره کومک نه دی کړی چې زه باید هغه کمی پوره شي. نو بیا یې ما سره شروع وکړه. بیا به دا د ماشومانو کیسې راته خپله ولوستې، بیا به ما ته ویل چې دا ولیکه. او بیا به کله کله مخکې د دې نه چې راته ولولي بیا داسې پړاو راغی چې ما ته به ویل ته به ولولې، بیا به ما ته نتیجه ووایې. نو ما بیا روږدې شوم چې زه باید ولولم او نتیجه او به ځان پوه کړم. بیا هغې کتابونه دغه به مې پلار ته ماښام کې قصه کړه. بیا جالبه دا وه چې ما به د مکتب د درسونو قصې هم پلار ته کړي. مثلا جغرافیه به مې چې لوسته و پلار ته مې ویل ته خبرې چې په افریقا کې داسې یو چل شوی دی. یعنې مور پلار باید انټرسټ واخلي خصوصا د ماشوم په لویولو کې او ابتدایي لویولې چې موږ ابتدایه ښوونځی ورته وایو که نه، یا لومړنی ښوونځی چې ورته وایو، په هغې کې د ماشومانو ته قصې ویل
خصوصا هغه قصې چې د دوی ورسره د شخصیت جوړیږي هغسې قصې باید دوی ته زیاتې وویل شي روږدي شي په دې قصو باندې او بیا بالاخره دا دوی خپله باندې لټون کاندي په دې لوستلو پسې بیا نو مهم نه وي چې هر شی مخې ته درځي هغه لولې او ما تاسو ته ویل چې کله به ما جغرافیه هم ولوسته بیا به مې پلار ته تشریح کوله فکر به مې که چې دا زما وظیفه ده چې زه باید پلار ته خپل درسونه تشریح اوس دې خبر ته راځم چې کتاب لوستل د انسان په نالج کې په معلوماتو کې څومره غټ ډېره زیاته او زه ګورم ځوانان که نه سواد یې کم دی مثلا په دې نه پوهېږي چې کله کله ته یو ډېر عادي چې په بخښنې سره سپی په سین ولیکه که په سی ولیکي او که په سوات یې ولیکي ځینې غټ غټ خلک دي چې دا غلطیانې کاندي که دوی ډېره مطالعه وکړه ډېر څه ولولي بیا کړی شي چې هم ډېر ښه ولیکي او هم ډېر ښه دغه شي یعنې لیکنه هم خپله سمه که سواد هم بشپړ شي او ډېر څه ترلاسه کاندي ډېر خبره په کتابونو کې دا ده چې د مختلفو پیړیو د مختلفو دورانونو سره دوی آشنا کیږي مثلا که تاریخ ولولي مثلا که جغرافیه ولولي مثلا ما یو وخت یو داسې کتاب ولوسته چې هغې ته یې ویله جغرافیه فیزیکي هغه کتاب پروت زموږ کور کې بالاخره ما نور هېڅ شی پیدا نه کړ دا کتاب مې چې وخت ګورم دا د علم یو خزانه ده او دا ما چې ولوست ما ته ډېر شیان پکې معلوم شو چې دا قصه څنګه ده نو اوس زه فکر کړم چې د ځوانان که دغه فیسبوک دی که دا څه شی دی دا بل انسټاګرام دی یا دا انټرنیټ نه دوی چې دوی باید په دې کې هم لوستل وکړه نه دوی لوستل چېرته کوي دوی یو بل پسې شکنځل کوي دوی یو بل پسې غلط شیان کنځل په خراب سواد لیکي هغه هم صحیح هغه هم غلط لیکلي مثلا تر اوسه پورې پښتو چې پښتو ده دوی فختو لیکي مثلا پې ته اوس فی لیکي او دا ما دپاره ډېره ځورونکې ده چې لاقل دې باندې خو پوه شئ که نه اګزیکټلي ښې ته چې ښې لیکي ښې ته هغې ته ښې لیکي نو دا کنځلې خو که کړی یم هغه کنځلې بیا په سمه املا ولیکئ چې موږ پوه شو چې کنځله ده که نه خو موږ نه پوهېږو که نه په خدای ډېر کمنټونه مې داسې کتلي چې خبرې بدې لیکلي نو په ځای دې چې ما ته غوسه ما ته خندا راځي ورشه لالا اول پښتو زده کړه بیا یې ولیکه ته ما ته کار را زده کړې نو لیدونکو دمه اخلو د مې نه وروسته راستانې کېږو بیا خپروي ته ادامه ورکړو انسټاګرام ته ځم د مې نه وروسته چې راشم انسټاګرام خواته ځم د بنډار یو وارې بیا شراغلاس بنډار له نجیبې سره او زم د بنډار انسټاګرام خواته چې ډېرو دوستانو دلته موږ ته کمنټونه پرېښي دي او سلام نجیبه جان ته او ستا میلمنې ته او یلدا جانې ته ډېره ښه میلمنه ده او ښه واقعا زه ډېره خوشحالېږم چې تاسې داسې بااستعداده او باجرته شخصیتونه دعوت کوئ الله جل جلاله دې وکړي چې په افغانستان کې همداسې نورې ښځې هم ښه استعداد او د کورنۍ افتخار وګرځي بېشکه خو موږ خو یې پیلو دا نور دا تاسو لیکلي دي بیا هم حسنا نوری لیکلی سلام و صد سلام به نجیبه جان قند به مهمان برنامه و یلدا جان ناز امید که خوب سر حال باشین تشکر از برنامه تاپ تا د نجیبه جان شیرین وزم دغه به ټاپ پینو صحیح ده چې دری باندې زه دومره نه یم بلده خو خپل کوشش کوم چې زده کم ښه سلام نجیبه زه احمد جلال له ننګرهار څخه ستاسو خپرونه ډېره په مینه ګورم له خپلې کورنۍ سره هیله ده چې په ژوند کې درته بریالیتوب غواړم چې غزل عنایت یو ورځ میلمه کوي ښه صحیح ده صاحبه نو تاسو ویل هغه ده بس موږ میلمه کړه صحیح ده او دلته آصف منیر یو میسج لیکلی زه غواړم چې تاسو ته یې ووایم ما ته که نه لیکلي نجیبه ناجی لیکلی
وایي چې how can I explain my feelings to you کنه it's pain لکه دا درد دی زه خپل احساسات ته څنګه هغه کم او بیا چې دی دا داسې یو هغه دی چې زه یوازې یو شی ګورم په خپل دنیا کې صرف یو غږ اورم او هغه یو شی چې دی هغه ته یې نجیبې سیریسلی دا انسټاګرام کې آصف منیر خان لیکلی دي ښه خبره ده او خدای دې انشاءالله بریالی لره خدای دې خوشحاله لره زه یو شی وایم دا ځینې دوستان داسې فکر کوي چې که چېرته مثلا یو څوک تلویزیون ته راځي یا سیاست ته راځي نو بس دوی باید په مین شي ګورې زما د نظره دا خلک دومره اوزګار نه دي پاتې چې دومره یا د ماینتوب دپاره دلته راشي دا قصې په موږ هم تېرې شوي داسې نه ده خبریالي به م کړه بیا به یو څوک پیدا شي وایي واله زه ستا په غږ مین شوی یم نو مه وویل ښه نو زه خو د دې دپاره نه یم راغلی دې ټولنې ته چې ته زما په غږ مین شي او نارینه ډېر زیات ځان ته حق ورکوي هر کله موږ ښځې یو چې همیش فکر کړو چې باید او که بیا دوی ځان ته حق ورکوي یو څوک خدای مه کړه په موږ مینېږي ملامت بیا موږ یې ولې راوتلي یاستئ خو خود به در باندې مینېږي که نه تاسو چې نه وی راوتلي اوس به دا ځوان نه وی نو دا هم زموږ ګناه ده او بلکل دا زموږ بیا ګناه وي واه څه به درته ووایم دغه یو شما باشی همونجا دا څال دې جوړ کړی ستا د لاسه خو موږ په تنګ شما نبیایی کلتان پشت دروازه باشه سلام علیکم خوب هستی بخیر سلام اینا میمانا رو دعوت هم کردی بله ما بیاری څه کیسه ده بیاری چی په مخه راخیستی چطورش مادرجان پدرجان گفتی نگفتی چی باید ما وقت کارتا رو نوشته کردیم عروسی ما و خودت هست دا اوس موږ تاسو خبرې کولې دغه یو هغه د مثال ده دلته زه ته په یوه خبره نه پوهېږې په پښتو باندې نه پوهېږې په پښتو مې درته وویلې چې زه اول خو واده نه کوم او بیا تا سره خو بیخي نه کوم داسې یو کار دی ښه چې زه درته ووایم خلاص برته میگم ما ایره دا تو ایره کس نمیخورم با ما و نجیبه کوک فانتا میرم میرسه چی بر ما آوردن نوشابه میرم مردم فهمیدی ما سایکو عروسی ما اوتاست انکار نکو روز خالی تو بیکار هستی که تو ما چی هیچ کس عروسی نمیگیرن کی میگه کار؟ سیکو در چشمم درایه هم در لیلی حیوانات کار میکنم از صبح تا چاشت در کجا؟ در لیلی حیوانات لیلی حیوانات؟ این باز چی هست؟ در باغوش تکت میتم بجان مقبولی خو نداره دیگه کارش یک دفعه پرسان در کنیم که شرکت چی کار داره موترسازی هم زیاد کار چلس میکنم قبول که یا وظیفه‌اش خوب باشه نه این خو چندان کار نیست شرکت موترسازی کار میکنم اوه در کابل؟ آه خب در کدام موترها جور میشه در اونجا؟ خوب موترک جور کردم باز تایرایش هم هوا میتم پمچیستم اینه و تو خواه میبینی که ما یا دیگه دختر که تو خودت عروسی کنم سایکو چیزی که جوان است از افغانستان میره نصیبت کنم سفید خواهد شد خیر است قبول است اینه خالی مامشیش میره بفامان دای بیخی زن وڑکایی که کنه خلقو مخی زمونږ د نیکه په عمر خفه نشي دا بیا تا څنګه خازګری راځي او دا وایم کنه بله بیاره خینه را بیاره بزور خینه میکنیم بیاره در قصهش نباش بیا نجیب سیاه و افریقاییش هم سرش خبر نباش بیا دغه حال دی دغه حال دی بس چې فکر کاندي چې بس دوی حق لري چې ښځه انتخاب کا یا د انتخاب حق یوازې باید نارینه وکړي مخکې ډېره ښایسته خبره وکړه چې تاسو مه راوځئ تاسو راوځئ نو بیا به خلک در باندې مینېږي چې خلک مین شي بیا به خامخا زه اوس مینم باید ما به اوس کوې بیا داس دی چې ته به یوازې خپل ایمان نه ساتې بلکې دغه ټوله ګناه دا ده چې که دا دوی بې ایمانه شوي هم دي زموږ د وجې بې ایمانه کېږي وروره خپل ایمان د ساته خپل بساتو منګه په خپل هغه چوکاټ کې یو خپل چوکاټ کې روان یو صحیح ده چې موږ به تلویزیون ته راځو اوس که تاسو ګورئ په تلویزیون کې نارینه هم او هر شی کا ټوکې م که ټکال م که خو که ښځې وکړې دنیا چپه شو
او بیا هغې پسې لاندې 100 کومنټ هم لیکل کېږي دنیا هم دوی خرابه کړي او اخلاق هم دوی خرابه کړي زه فکر کړم چې ورو ورو به سمیږي زه ناهیلې نه یم کله داسې وخت و چې مثلا زموږ کورنیو کې داسې پړاوونه هم تیر شوي دي چې جیلۍ ته د مکتب د تګ اجازه نه ده ورکړې شوې اوس موږ دا دی راوتلي یو درسونه مو ویلي که سیاست ته راغلي دغه ته راغلي یو بل زغمل باید زده کړو او بله خبره ده چې د خپل د ایمان یا د نیت د نظر د خیرنوالي سبب بلې ښځې ته ګوته ونه نیسو زه ملاله یم دغه رقم یم ته باید ما نجیبه جوړه نه کړې او زه باید تا نه ملالۍ جوړه نه کړم ته هماغسې ښه ښیي ښکلې ښیي همدغه رقم د دنیا کې هر رقم خپل هر څوک ځای لري او زه دغه رقم ښیم نو که موږ یو بل په همغه خپل حالت پرېږدو قبول کړو او زړونو کې ځای ورکړو نو دا مشکلات بل شي ډېره زیاته مننه چې راغلې خیر اوسې کور دې ودان همدې سره خپرونه پای ته رسیږي خدای دې وکړي چې زموږ د ملالۍ جانې د خبرو نه تاسو څه ناڅه پند نه اخیستی مننه شپه مو بخیر د الله په امان